بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتہ. ناظرین یو ځل بیا تاسو سره مخاطب یو. ناظرین په دې سکرین باندې تاسو ته کوم ښکاری دا یو ویډیو کلپ ته دا به موږ تاسو سره شیر کوو. دا یو ډیر عبرتناک ویډیو ده که تاسو وګورئ حقیقت ته چې دې کې ډیر زیات عبرت ته. ناظرین دا یو پیشو ده دې خوا کې یو کس ناست دی هغه ورته کتاب کړي دا کتاب نو ورته ریسته داسې غیر چاپېره تېنه خوراکه ته وایي او پیشو چې کومه ده نو دا په کتاب باندې یخ پرېږدي چې کله د قرآن شریف ورته کله ورته قرآن شریف کې دی مخې ته نو پیشو چې کومه ده په هغې باندې له پاسه اخ پرېږدي. یو ډېر زیات عبرتناک ویډیو ده تاسو وګورئ اخره پورې. نو ګوره وي قرآن شریف الله تعالی وي د قرآن شریف حفاظت چې کوم دی دا زه په خپله کوم. دا یو ډېر زیات عظیم کتاب دی. موږ له پکار ده چې موږ هم د قرآن شریف حفاظت وکړو د قرآن شریف قدر وکړو. قرآن شریف تلاوت هر وخت کې چې کله سهار سهار موز کوو هغې نوستو موږ له پکار ده چې د قرآن شریف تلاوت هم کوو. نو دا ویډیو تاسو وګورئ یو ډېر زیات عبرتناک ویډیو ده تاسو وګورئ اخره پورې. الله اکبر. الله اکبر.